عجیبه رحمانه زړه دې د کتو دی چې مرګ یې په جهان شته او ته لا خاندې. انسانیت څه په دولت نه دی رحمانه، بت که جوړ شي د سرو زرو انسان نه دی. کر د ګل وکړه چې سیمه دې ګلزار شي، ازغي مه کره په خپو کې به دې خار شي. خپل پردي پکې معلوم شي یا رحمانه، کله کله د غمونو باران خبي. هر ژوندی چې د مرده په قبر ورشي، بس ته دومره نصیحت په دا دنیا. زه رحمان اول فقیر بیا بادشاه شوم، زه بادشاه د فقیرانو په دعا شوم. ژوندی ځان په ځمکه خخ که لکه تخم، که لوی غواړې د خاورو په مقام شه. په راحت کې خو به هر سړی دیار شي، یار هغه دی چې په سخته کې په کار شي. د رحمان وینا به هله در په یاد شي، چې د یو دیوال ته مخ بل ته دی شا شي.